मध्य स्कूल के जमा 11 इयर्स उशवल आई एम हियर फ्रॉम नर्सरी क्लास एंड देर ज्यादा चेंजेस रागली थी टाइम टू टाइम देर ज्यादा खत चेंजेस रागली थी एक्चुअली ग्रेड्स ओ लेवल्स मख के नो स्कूल के सिटी स्कूल देर ज्यादा खत स्कूल दे देर अच्छे देर टीचर्स देर ज्यादा सपोर्टिव दी और दस्ता मदद की टीचर्स हम देर खत दिया स्पेशली सीनियर टीचर्स दी कुत्ता मसले दे स्टडीज़ के दी दस्ता मदद कही आ गए के ग्रेड जम डी जडियर खराजी को तो मेहनत के और टीचर जमदा सर मेहनत की नो दस्ता बडियर ख ग्रेड राजी से सिटी में आए हैं बच्चे तो मैं देख रही हूँ कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हमारा रहा है यहाँ पे बहुत बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे टीचर्स जो हैं स्पेशली बहुत हार्ड वर्किंग है यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन बहुत हार्ड वर्किंग है और एक वेल ऑर्गेनाइज यहाँ की मैनेजमेंट है شوق پیدا شو رباب رباب سر زما تاسو شوق پیدا چې زما اول شوق گیټار سره نو زما پلار ماته وي چې ته د پښتو کلچر دغه کا اپلای کا نو ما چې کله رباب او ټنګو او دغه هغه تارونو مال داسې ډکه زی پیدا کو چې هغه مینې مو سر پیدا شو السلام علیکم ګرانو عزت مندو کتونکو زم ساسو قربا مل شازی ګرانو عزت مندو کتونکو نن چې مونږ کم دی فورم لراغلیو دا د سیټی سکول مردان کې یو غونډه را جوړ کړل شوې ده کمو ماشومان چې هی پوزیشن اغست دي اغه ته ایوارډ ورکول کیږي نو ایل راغلو دي کی چې کم ایوارډ واغستل شو کم ماشومان او ای سر به خبر تر کو دی والدین سره خبر تر کو مونږ سره اوسې جی ډیسپلن اند مورل ویلیوز بیسډ اون ریسپیکټ میوچوال انډرستانډینګ اند برادرلی لوف هاو ٹو بینگ ریفارم دی بورډ شود ناٹ اونلی لیمیٹڈ for conducting the exam rather how to make the BIC Mardan hub of such like activities not only of the conduction of the examination rather the co-curriculum activity is nan chikam da function ho sho nan mungte da kam trophies milaw sho da high achiever da para تدی لکه زمونږه مهنت هم دی خو چې زمونږه ټیچرانو موږ سره کم مهنت کړې ده سپیشلی زمونږه مور پلارو چې موږ کوم د واګانی کړې دي دا ټول تاغي نتیجې ده او ټول هغه ده چې پخپل چې موږ سونه هارد ورک کړې ده سونه کارم کړې ده نو دا ټول تاغي پوهه ده زمانو حسن افتخار ده او ماته دا ایوارډ ملو شوی ده دا زما د مور پلار او د ټیچرانو د مهنت نه ماته ملو شوی ده او هغه مهنت نن رنگ راوړو نو د دې د وجه ماته دا ایوارډ ملو شو السلام علیکم زسینین اکرام یم 10th گریڈ نا اینڈ آئی ایم اسٹڈیگ ایز این او لیول اسٹوڈنٹ ایکچولی دس اسکول کے جے اس کم فنکشن تیر شو اٹ واز اباؤٹ دا ہائی اچیورز اینڈ دا اوتھ دیٹ دا اسٹوڈنٹس ور سپوز ٹو ٹیک اسٹوڈنٹ کاؤنسل اوپر کے ڈیر وڑو تو اگی ڈیر ریگرس کرائیٹیریاز نہ تیر شول چی اگی تدا سیشز ملاوشی ڈیر کیئرفل کوشچنز اوپر کے ڈیر کیئرفل اسٹیپس اوپر آگا داغا کے کرائیٹیریا کے اگی تا اگی پر بیس بانی سیشز ملاوشی شویدی پدې سکول کې زما 11 ایئرز وشول آئی ایم هیر فرام نرسری کلاس اینڈ ډېر زیات چینجز راغلی دي ټایم ټو ټایم ډېر زیات ښه چینجز راغلی دي ایکچولی گریڈز او لیولز مخ کې نو په سکول کې اوس او لیولز اٹ شوه دي میٹرک بورډ دا غیر رزلټ ډېر زیات ښه شوه دي په سکول کې اچھا جی سیری سکول جو ہے وہ اپنے اسٹوڈنٹس کی آئی مین مطلب ان کو اپ ٹرین کرنے کے لیے آپ ہولڈ کرنے کے لیے اس طرح کے ایونٹس اکثر آرگنائز کرتے رہتے ہیں اینڈ دا بینیفٹ آف دیز کائنڈس آف ایونٹس از لائک اٹ اپ لفٹس یو نو اٹ اپ لفٹس دا اسٹوڈنٹس اینڈ دیئر کانفیڈینس سو آئی تھنک دیز کائنڈس آف ایونٹس شوڈ بی آرگنائز السلام علیکم میرا نام راحت بانو ہے میں یہاں پہ سٹی اسکول مردان کیمپس کی پرنسپل ہوں یہاں پر ہمارے ساتھ جو بچے پڑھتے ہیں پلے گروپ سے لے کے کیمبرج اور میٹرک اسکول تک ان کی اسکولنگ ہوتی ہے یہاں پر ہماری آج کی جو سیرمنی ہوئی ہے یہ بیسیکلی تھی ہائی اچیور سیرمنی جو جن بچوں نے میٹرک کے ایگزامس میں بہت اچھی پوزیشنز لیے اور جنہوں نے او لیولز میں ڈسٹنکشنز لیے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سیرمنی ہم نے ارینج کی تھی ان بچوں کے لیے جن کو سیشز ملے ہیں جنہوں نے الیکشن جیتے ہیں ڈفرینٹ پوزیشنز کے لیے ہاؤس کیپٹنس کے لیے ڈیپٹی کیپٹنس کے لیے اور ان کے یہ پوزیشنز ایسے ہیں کہ ان کو اس کے ساتھ ذمہ داری ملتی ہے السلام علیکم جی زمان سید عبداللہ دے اور زدہ لسم کلاس طالب علم یما
تقریباً دیار لسکار په دې سیٹی اسکول کې سبق وایم او هر وخت ز د سیٹی اسکول تعریف کوم هر چاته او دې کا لوم 9 کې موږ د مردان بورډ نه اگزام ورک دلته نه او بس صرف یو میسج به خلکو ل ورکول غواړم چې تاسو چې سمره ډیر کار کوي او سمره ډیر مهنت کوي هارد ورک از کی ټو سکسس ای وي کنه چې سمره ډیر کار کوي نو دومره بس تاسو رزلټ خرازی کوم مسز فیصلن جو میرا نام ہے اور تین بچے میرے یہاں پہ پڑھتے ہیں فروا محمد علی اور ایمان علی کلاس 8 کلاس 4 اینڈ او لیولز میں میرا بیٹا پڑھتا ہے اس سے پہلے ہم لوگ چکدرہ میں رہ چکے ہیں مختلف اسٹولز میں ہمارا ایکسپیرینس رہ چکا ہے روٹس میں بھی بچے رہ چکے ہیں روٹس کا کمپیریٹیولی بہت اچھا تھا لیکن جب سے سٹی میں آئے ہیں بچے تو میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت اچھا ایکسپیرینس ہمارا رہا ہے یہاں السلام علیکم زویری شاہ حسین یم زی 10th کلاس کے سبق میں او لیول اسٹوڈنٹ یم زدی اسکول تراغل یم 8th کلاس کے 2020 سپتمبر ٹائمنگ کے دین پہلے زوم دو نور سکولونه کې اغه مخ سکول خو از کمپیر ټو سیټی سکول اغه دونه خنو سیټی سکول ډیر زیات خو سکول دی دیز اچ دی ټیچرز ډیر زیات سپورټیو دی او دستا مدد کی ټیچرز هم ډیر خو دی او اسپیشلی سینیئر ټیچرز جی ګران عزت پندو کتن کو سماسر بل طالب علم ولر دی ای سره خبر تر کو اپا کې سٹارټ کې رباب موټنګ کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی رباب دې ماشاءالله ډخ کول ټنګ ډیر مهرباني جی سر نن تاسو دی کالج کې کول غونډه را جوړ کړل شي او وډونه تقسیمې دل تاسو ته پکې وډ ملو شو کنه ما ته پکې زما ساش ملو شو دا ډېر غټ او ډېر ګران کار دی دا ساش غشتل دا د هډ پریفیکټ ساش ته او د سټی سکول په پالیسی په نسبت په ټولو کې هایر رانک دی نن څومره خوشحالي مې وسوې ډېر زیاته خوشحالي ده مونږ ته ډېر زیات یو غټ آنر فیل کوو چې مونږ په سټیج روخو ته مونږ یو موقع راکړې شو چې مونږ دلته ما خپل دغه پرفارم کوو رباب پرفارم کوو جی د سرم څنګه شوق پیدا شو رباب سره رباب سره زما تاسو شوق پیدا شو چې زما اول شوق گیټار سره نو زما پلار ماته وي چې ته د پښتو کلچر دغه کا اپلای کا نو ما چې کله رباب او ټنګو او دغه یغه تارونو مال داسې ډکه کې زی پیدا کو چې هغه مینه مو سره پیدا شو حاجی خان نور ملګر ته پیغام ورکول غواړم نه رسم مطابق باندې زورت دا پیغام ورکول غواړم چې مونږه چې کم زمون پروفیشن دی کم زمون هابی دا هغه آی پس تاسو اون خلې او کمیټې دی ورته تاسو ډیر مخکې تلئ شئ څنګه اوس نن نن سبا مور پلاران دی هغه زوی به انجینیرینګ کوي او هغه ډاکټریټ دغه کی کو هغه خو ام انجینیرینګ تلړ شي ام چې کم د سر سه وخت هغه تلړ شي ډیر مخکې پکې تلړ شي ډیر خوشاله بی بیا